بسم الله الرحمن الرحیم قدر منو دوستانو بیا هم خراغ لست دنن پا درس که غوارم تاس سرا پا دی خبری وکم چه سنگ تاسو کوله شی خپل دا اوتلوک او یا هم دا هاتمیل آی دی ریکاوری آپشنی چینج کهی ریکاوری آپشنی منسا دا بار استمالاو کچیر تاسو پام کرده کل کل استاسو دا خپل ایمیل ادرس پاسورد لیاد اوزی او یا هم ستاسو ایمیل ادرس بل چاته لاست ورزی او هغه ستاسو د ایمیل ادرس پاسورد چینج کوي او یا یې حق کوي نو په داسې حالاتو کې تاسو کولی شئ خپل هغه ایمیل ادرس دوباره د ریکوري آپشن د طریقه بیرته خپل لاسته راوړئ نو نن په دې باندې کار کوو چې څنګه تاسو کولی شئ خپل ایمیل ادرس کې ریکوري آپشن آډ کړئ او په ریکوري آپشن کې مونږه عمده تر دوه شیان استعمالو یا فون نمبر استعمالو او یا ایمیل ادرس استعمالو چې د هغه په واسطه باندې بیا مونږ کولی شو بیرته خپل د ایمیل ادرس پاسورډ چینج کړو خپل ایمیل ادرس ته لاګ ان شو نو د دې دپاره زه راځم بیا ګوګل کروم خلاصومه راځم دلته اوټلوک ډاټ کام لیکمه او انټر کومه دن وروسته راځم ساین ان باندې کلیک کومه په سائن ان باندې مې چې کله کلیک وکړو دلته خپل هغه ایمیل ادرس لیکمه آی سیفزاده اټ آوټ لوک ډاټ کام او نیکسټ باندې کلیک کوم او ورپسې خپل پاسورډ لیکمه که تاسو پام کړئ مونږ خپل پاسورډ مخکې درس کې چینج کړو نو اوس وګورئ ما هغه پخوانی پاسورډ ولیکه هغه یې وانغسته نو زه څه کوم خپل هغه نوی پاسورډ لیکمه او کله چې زه خپل نوی پاسورډ ولیکم او ساین ان باندې کلیک کوم نو تبن زه خپل آی ډی ته لاګ ان کیږم اوس که چیرې مونږ وغواړو چې خپل د آی ډی هغه که د اوټلوک او که د هاټ میل ریکوري آپشنو کې تغیرات راوړو هغه چینج کړو نو دې دپاره بیا راځم د پروفایل فوټو باندې کلیک کوم او مای اکاونټ ته راځم کله چې تاسو په مای اکاونټ باندې کلیک وکړو مونږ ته یو بله صفحه خلاصیږي او په دې صفحه کې زه راځم دغه اخیری بخش چې په نوم د چیرې پروټیکټ یور اکاونټ دې باندې کلیک کوم او دلته اپډیټ باندې کلیک کوم او دا انتخاب وم دا چې انتخاب کو دلته زه راځم دغه دریم بخش چې د سیکیورټی کنټاکټ انفارمیشن په نوم باندې یادیږي دلته زه په اپډیټ مای انفارمیشن باندې کلیک کوم دلته که تاسو وګورئ مونږ سره مخکې د مخکې زما یو نمبر اډ شوی دی او د دې په واسطه باندې فعلاً زه کولی شم خپل دغه ایمیل ادرس ریکور کړم که چیرې مانه زما د ایمیل ادرس پاسورډ له یاده ووځي که چیرې دا تاسو ریموف کوئ ریموف کولی هم شئ او که وایئ چې نه دا دې اډي یو بل نمبر زه هم اډ کوم نو د هغه دپاره زه څه کوم اډ سیکیورټی انفو باندې کلیک کوم چې کله تاسو په دې باندې کلیک وکړو دلته ماته وایي چې وروره تاسو غواړئ چې د سیکیورټی انفارمیشن کې چې کله ستاسو پاسورډ له یاده ووځي مونږ ستاسو وریفیکیشن په څه باندې وکړو په فون نمبر باندې وکړو یا ایمیل ادرس باندې وکړو یعنی مطلب مخکې ما تاسو ته ویلي چې تاسو خپل ایمیل ادرس په دوه طریقو باندې ریکور کولی شئ یو فون نمبر دی یو ایمیل ادرس دی زه ورته یم چې یاره فون نمبر مټ کوم او ایمیل ادرس هم اډ کوم اول فون نمبر انتخاب اومه فون نمبر هم چې انتخاب کړو دغه نه وروسته ماته وایي چې تاسو کنټري څه ده چون بای ډیفالټ زه افغانستان کې اوسیږم افغانستان انتخاب شوی دی دلته به خپل هغه فون نمبر اډ کړئ زما دا نمبر اډ شوی دی خو دا بل نمبر اډ نه دی زه دا دې پر انتخاب اومه بیا نیکس باندې کلیک کوم چې کله مې نیکس باندې کلیک وکړو اوس ګورئ زما دې نمبر ته اوټلوک ډاټ کام ماته یو کوډ رالیږي او دا کوډ راغی او دا کوډ به زه دلته انټر کوم نو دا دې ما دلته ولیکه درې شپېته پنځه پنځوس دا کوډ دی او نیکسټ باندې مې کلیک وکړو اوس دغه نه وروسته که تاسو وګورئ زما دا نمبر هم دلته اډ شو ما سره په سیکیورټی سیټنګ کې په ریکاوري آپشن کې یعنی زه هم د دې نمبر د طریق نه او هم د دې نمبر د طریق نه کولی شم خپل ایمیل ادرس بیرته ریکاور کړم که چیرې زما د ایمیل ادرس پاسورډ ما نه د یاده ووځي او یا یې هم څوک چینج کړي بل که چیرې وغواړم چې زه خپل ایمیل ادرس هم اډ کړم پکې کیدای شي مانا دا نمبر یې ورکې شي نو ایمیل ادرس ته زه لاسرسی ولرم په هغسې حالاتو کې باید زه خپل ایمیل ادرس دلته اډ کړم نو
زه څه کوم دلته راځم ایډ سیکیورټي انفارمیشن باندې بیا کلک کوم او دې ځل باندې زه دا ان الټرنیټیو ایمیل ادرس انتخابوم په ریکوري آپشن کې او دلته ماته وی چورو تاسو خپل هغه ایمیل ادرس ولیکئ نو زه په ایمیل ادرس کې څه کوم لیکم چې آی سیفزاده ات جی میل ډاٹ کام دا فرق نه کوي که د هاٹ میل ایمیل ادرس لیکئ که د آؤټلک لیکئ او که د جی میل لیکئ او که د یهو لیکئ فرق نه کوي هر یو ایمیل ادرس چې وایلډ یعنی صحیح ایمیل ادرس وي دغه نه وروسته نیکسټ باندې کلک کوم چې کله تاسو نیکسټ باندې کلک کوئ نو دغه مایکروسافټ کمپنی چې دی زمونږ دغه ایمیل ته یو کوډ لګي هغه کوډ لکه فون نمبر ته چې زمونږ لیږلی وو هغه به تاسو دلته انټر کوئ دغه نه وروسته به نیکسټ باندې کلک کوئ زه څه کوم راځم دلته خپل جی میل ادرس ته لاګن کیږم ګورم چې ماته کوډ راغلی دی که نه دی راغلی نو دلته زه خپل دغه ایمیل ادرس اخلم ما په دې ایمیل ادرس باندې کلک وکړو چې ما دغه ایمیل ادرس هلته اډ کړی دی او خپل دا پاسورډ دلته لیکم ورته دغه نه وروسته نیکسټ باندې کلک کوم تاسو زه خپل جی میل آی ډی ته لاګن شم نو دا دې تاسو ګورئ چې ما پاسورډ ولیکه او زه خپل جی میل آی ډی ته لاګن شم دلته اولین ایمیل چې ما ته راغلی دا د مایکروسافټ خواته نه راغلی دی او دلته ما ته ویلي چې وروره تاسو سیکیورټي کوډ دا دی نو زه دغه سیکیورټي کوډ یا کاپي کوم او یا هم دلته یې لیکم زه دلته مې کاپي مې کړو رایټ کلک پیسټ باندې مې کلک کړو کوډ دلته راغی دغه نه وروسته زه نیکسټ باندې کلک کوم نو چې کله مې نیکسټ باندې کلک وکړو تاسو ګورئ چې زما ایمیل ادرس دلته هم اډ شو نو چې کوم زما د ایمیل ادرس څوک پاسورډ چینج کړي نو ماته به په دغه ایمیل ادرس باندې معلومات راځي چې وروره ستاسو ایمیل ادرس پاسورډ چا چینج کړی دی دا کار تاسو کړی دی که نه دی بل چا کړی دی که چیرې بل چا کړی تاسو به هماغه داخل لاګن کیږي او خپل پاسورډ به چینج کوئ نو دا مونږ سره د آؤټلک ډاٹ کام او یا هم د هاٹ میل ډاٹ کام د ریکوري آپشنو د چینج کولو طریقه